اسلامي لارخواني دیگه عظیم میاشد د دې میاشت عبادتونه لوی عبادتونه دي خصوصا په دې کې روزي نیول عزیزان رونو رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې میاشت کې روزي ډیر نیولې په نسبت د نورو میاشتو باندې وجه داده یو خو د دوشنبه او د پنځشنبه په ورځ باندې عملونه الله تخیږي نو په دغه ورځ باندې هم په حدیث کې امر راغلی چې تاسو روژه ونیسئ او رسول الله به دا نیوله په کار دا ده چې موږ او تاسو ټولو په دغه ورځ باندې دوشنبه او د پنځشنبه په ورځ باندې روژه شو ولې په دغه ورځ باندې عملونه الله تعالی تخیږي او بل په میاشت کې چې کوم دی عملونه چې الله تعالی تخیږي هغه ایامې بیز دي دیارلسمه او څوارلسمه پنځلسمه په دې باندې چې کوم دی روژه کېدل باید چې دا روژې سړی ونیسي او د ټولو کال عملونه چې کوم دی حدیث کې راځي هغه په شعبان میاشت کې خیږي زما استاد د دې دولسو میاشتو عملونه جمع شوي دي او ښه نیک عملونه چې موږ روژې نیولي دي موږ زکاتونه ورکړي موږ صدقې کړي دي هغه موږ منځونه کړي تلاوتونه هم کړي ذکرونه هم کړي هغه عمل په دې میاشت کې خیږي نو په کار دا ده چې دې میاشت کې اکثر ورځې سړی روژي دومره د رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي رمضان د نږدې ورځ به دغه روژې به نه نیسي په شعبان کې او د دې نه مخکې اکثر شعبان چې کوم دی رسول الله صلی الله علیه وسلم روژه شوی دی په کار دا ده چې دې کې سړی روژې ونیسي عزیزان وروڼو په دې میاشت کې روژې نیول دا ډېر لوی اجر لري رسول الله صلی الله علیه وسلم اکثر دا میاشت روژه شوی مګر څو ورځې آخري ورځې هغې پکې پرېښې دي نه دی روژه شوی درې نوي یوه څپه